السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو عزت مندو مسلمانانو خویندو رونو هر چیرے وسی سو کال وسی کامیاب وسی چی ترا غلے د گلمینی کورتا گلمینی هاغه ما شو موا چې کله د دفتر په لوري زم په دیوال باندې خپل د پلار عکس رسمي او د خپل پلار په عکس باندې چلی پاره کش کای د دې هغه سخت تنګه د دې غربت زما د زړه نه نوزي د دې هر یو وخته زما د زړه نه وختي دا ما شخصي خونځي کې واچول د دې سره میاشتنی مصرف ګلمینی پلار یې سومو د بعد په حق رسیږي دې بیچارهګان اول په ژوندینې باندې م اعتمان بیا هم اعتمان دا په دې خاطر کوو چې یتیم په ټولو حق لري دا زموږ خوږ پیغمبر ویلي دي هر هغه څوک یتیم پالونکی ما سره به جنت کې د دوو ګوتو په څیر دغونه فرق پوي او دا زما بچیان دي دا په دې باندې نه کیږي چې راځم دې ته به ویم چې داسې سې وغږېږه نه دا خو ماشوم دی دې سره هر وخت یونیفورم د باکسي د قلم دا هغه مکتب کې دي چې کوم یو د رئیسانو زامن په کې دي شخصي مکتب کې دا بلکې ما نه دا الله تعالی اچولی زه یو وسیله ګرځولی د دې ویډیو ما پرون وکتله او نن راغلم 2019 کال اومه میاشت شپږم تاریخ دی او ماښامې دی نو ما دې راځه زیات ملګري دوستان پښتنه کوي او موږ به هم په دې باندې اکشن واړو او ګلمینې ته ګر راغلم ګلمینه زما بچی ده پر ما حق لري او زما خور ده د دې مور بچیه څنګه چلو قصه وکړه تا ته یې څه ویلي او زه افغانی در کوم ته مډاریګه او زه دار سکوم ما ار سر ته ځالم و یا تاولا نه مډاریګه و چې زه خدای ته سره ما ته ما ته وګوره ته ما ته وګوره ته خدای ته سره ته کوز ما بچی ګر ته چکر ته مینه بوتره ته ته مینه نه در کړی بچیا ها ته ما ته وګوره بره ته ته مینه نه در کړی ها راکه وګاله نو دا کوشش وکي چې غیږی ته خپل کړي سینې ته نږدې کړي دا په ټولو حق لري دا ماشومه ده وایي زه افغانۍ راکړلې چا تاولا نه مډارېږه او خبرې وکړه وایي زه افغانۍ داسې کړي بچی کالي دې پرې واخسه کالي دې نو سبا ورته کالي زه واړم صحیح ده صحیح ده او بچی کورې قصه وکړه کومک در سره کوم کومک در سره کوم بس ما راته ویل چې دا تاوله نه سره کې زی سره کوم ته جما سره تاوله ار وخت مرسته کړی بچو پیس مرا له خلاصې اوس په لري له خلاصې میاش میاش پیس هغه خلاصې پیس ما نه خلاص کړای او ما وایم را پیرانه خو لکه د کو خرچه هغه مر زیاته ډیر ده نو هغه ما سره دومره مرسته کو خو ډیر خرچه نه نور څه ولې ته او بس بیا ویډیو را نو کړو ویډیو جوړ کړو نو خمو نه خوشاله خوري کړه اختیار ډیر خوشاله دا ته مو غوړه خوري زما خور می زما مور می موږ تاسو ته کوم عزت درکړی ریښتیا وای موږ خوشاله یو چې د مکتب کې را لا چولې دي مچ متا تعلیم کوي په خسته مکتب کې را لا چولې پیسې خلاصي میاش میاش کومه کوي میاش میاش کومه دم را سره کنه نه اختر مې ودم را لړې دا خوشاله خوشاله مې ډیر بس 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 قدرمنو هیوادوالو قدرمنو عزتمندو مسلمانانو دا اعتماد دي دا بیچارهګان دي د یو څو په مقابل کې ورکړی دي چې داسې خبرې وکړه وایي زه افغانۍ راکړلې وایي ما پې کالي واخیستله نو ما ته وایي مه ډارېږه تاولانه خبرې وکړه خو ګلمینې ما ته وګوره بره یو خندا خو م وکړه پرون دې ژړلې ته وخانده ویډیو کې وخانده یو چپم راکړه تنجیره قدرمنو هیوادوالو یتیمان په ټولو حق لري زړه ته نږدې کو سینې ته نږدې کو راغلم د دې کور ته دا ویډیو له تاسو سره شریکوم ټول قضاوت یې په تاسو د یو څو روپو په مقابل کې ځان مشورول او په میډیا کې افسوس کوم د پنځو کالو نه کېږي موږ کومک الله تعالی موږ هلې ځلې کو پنځو کالو نه تنا ننګرهار نه لغمان نورستان کونړ اروزګان قندار دره باندې چا زور نشته دا خاص د الله د رضا لپاره کوم او خپل په مینه او محبت کوم او بل هیوادوال پر موږ حق لري
دا ودنن ما خام فرونه د ګلمینی کورانی سره الله دې وکړي چې تاسو د خوخي ورګرځي دلی تر بلې خبرونه تاسو په درانه خدمت کې درېګم خو وخت لانو مسکینانو خیر خالا ژوند دې عطا بید جوڑا ولو د غریب سړی زړه جوړ کا دا قابدا